په هیواد کې د هر ډول تعصب لمنه ټوله سوې ده. د اسلامي امارات د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر په تازه خبرو کې ټینګار کړی چې په هیواد کې د تعصب لپاره هیڅ ځای نشته. نوموړي ویلي چې اسلامي امارات په سیمه کې له اقتصادي فرصتونو څخه د استفادې سیاست غوره کړی او دا مهال د سیمې لپاره هیوادونو سره په بیلابیلو برخو کې شامکاري لري. سلامونه، وخت مو په خیر. دا د نن خبره د نن شپې په نن خبره کې پر همدې او یو شپېر نور ورته موضوعاتو د خپلو دوو قدرمنو میلمنو هر یو مولانا عبدالجبار ستانکزی سیاسي شنونکی او بل قدرمن میلمه مو ښاغلی سید بلال احمد فاطمی صاحب میلمه دی. دواړو ته ښه راغلاست وایم. فاطمی صاحب، لومړی تاسو ته راځو، ولې ځینې هیوادونه په افغانستان کې د تعصب اور ته لمن وهي؟ ستونزه چیرته ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه فریدجان ته، ستاسو قدرمن میلمه عبدالجبار ستانکزی صاحب ته، لیدونکو او لیدونکو ته، تاسو ته معلومه ده چې د افغانستان ستونزې چې د شپږ څلوېښت کاله تېرېږي، دلته د ګاونډیانو نړیوالو هر یو خپل په موقع د هر نه هغه نظاف د نقطې د افغانستان نه چې د دوی په ګټې تمامه شوې د هغې نه استفاده کړې ده. موږ تاسو ګورو چې د مذهب نه استفاده وشوه، د قومیت نه استفاده وشوه، د سیمې نه استفاده وشوه. نن سبا دوی په دومره په ټیټه پرېوتې دي چې هغه برمو عزت چې د افغانانو یو شمله و، یو عزت و عفت و، نن دا بین المللي رسنیو ته تاسو وګورئ چې په خپله خپل لمن په سر راړي او وایي چې په افغانستان کې فرزند بې عفتي کېږي، بې عصمتي کېږي او ښځو ته په بده کتل کېږي او یو په بل تهمت وایي. تاسو وکتل چې په تلویزیون کې راغلل، ویې ویلې چې زما په مخ کې په ښځه باندې په حساب تجاوز شوی. هغه ښځه راووتله، مجبوره شوه، هغې وویلې چې په ما هیچا تجاوز نه دی کړی، زه بندي ومه خو ما ته چا په بده سترګه نه دي کتلي. نو د ده نه نور زیات انسان نه شي ټیټېدلی. دوی دومره پاس شول، دومره ټیټ شول چې دوی حتی خپل په عزت و ناموس باندې هم تمکین ونه کړ. راځو دې ته چې د سیمو ممالک بالخصوص تاجکستان او پاکستان نن سبا ډېر زیات د افغانستان د مشکلاتو ته لمن وهي او غواړي د هر خوانه چې په هر قیمت یې دلته یو اور رابل شي، چېرته کله قومیت مسله وړاندې کوي، چېرته کله د ژبې مسله وړاندې کوي. دغه د بدخشان مسلې ته تاسو وګورئ، دا یو مطلقا یو اداري او سیستم کار و چې د اسلامي امارت فرزند وویل چې کوکنار په نور ولایاتو کې مونږ ختم کړي دي، نن ته باید ختم شي. تاسو وکت چې دې موقع نه پاکستان او تاجکستان او نورو داسې تروریستي ډلو په ذریعه دوی څنګه استفاده وکړله، هلته مظلوم خلک یې راوپارول د پیسو په دغه و که یا د نورو امیدونو په دغه و، دوی سړکونو ته راوښکل او د اسلامي امارت په مقابل کې په هغوی شعارونه ورکړل. بیا چې کله دغه مسله اسلامي امارت حل کړله، تاسو وکت چې بیا یو ورځ بعد په فیض آباد کې د بمی انفجار و دې ته لاس ورپورې کړ. د ده ټول دا نشاندهي کوي چې ګاونډیان د ده په هڅه کې دي چې افغانستان کې تبعیضي، لسانی، قومي، مذهبي هر نوای شي ته که دوی وسه رسېږي هغه ته لمن وهي تر څو د افغانستان کې یو ناامني راشي، بې اتفاقي راشي. د افغانستان یو مرکزي حکومت چې جوړ شوی دی، یو امن چې راغلی، دا نسبي امر چې امن چې دی، دا له منځه ویسي او د دغې بې امنۍ او د اوبو خړولو نه خپل ماهیان ترلاسه کړي چې څنګه یې د پنځوسو کالو کې کړي دي. په لحاظه په دې بابت کې که هر اسلامي امارات مشر که هر یو دا څرګندونه کوي چې دلته د تبعیض، د لسان او د قومیت او د ده ځای نشته، موږ ټول یو افغانان یو، یوه خاوره ده، یو مټ یو، یو بازو یو، د بدخشان او د قندهار او د قندهار او د هرات او د هرات او د ننګرهار اصلا فرق نشته، دا ټول ورونه سو، یو کور مو دی، یو مو انګړ دی او درد و غم هم سره شریک دی. که دغلته خوشحالي ده او که خفګان دی، دا زموږ خپل دی، پردیو ته باید دا حق ورنکو او دا خبره برحقه ده. که دا هر څوک دا خبره کوي که هغه فرزند زعمه او د امارت اسلامي نه، که یو عادي وګړی او که هغه کوم مخالف هم بهر د ملک نه دا خبره وکړي چې موږ وحدانیت د افغانستان غواړو او د نفاق و شقاق نه غواړو او د پردیو لاسوهنه نه غواړو، د دې موږ هرکلی کوو او ټول افغانان باید په همدې اواز وسي. که موږ هر څومره شخړې خپل منځ کې ولرو، موږ هغه شخړې باید خپل په منځ کې ذات البیني حل کړو. لکه څنګه اسلامي امارت چې د بدخشان شخړې ته لوی درستیز واسطه او نور مشران واسطه ول تر څو دا مسله حل کړي. د مسایلو حل زور او زبرځواکي نه ده، تفاهم، خبرې او نرمش دی.
څومره چې اسلامي امارات د خپل وګړو خلکو مقابل کې نرمي ښکاره کړي، هغوی سره کښېني، د هغوی خبره واوري او هغوی ته رسیدګي وکړي، هماغومره به د ملت زړونه ترلاسه کړي او ملت به د حکومت سره نږدې شي او پردیو ته او مخالفینو ته به دا چانس ترلاسه نه شي تر څو د اسلامي امارات په مقابل کې هغې اور ته او هغه د هغې ته چې اصلا وجود نه لري لمن ووهي یا د هغې تبرګۍ ته لاس واچوي. نو امید دا دی چې انشاءالله خدای تعالی به دښمنان ناکاموي قدم په قدم، لکه څنګه چې دوی هر ځلي له تهمت او دروغ وي او الله تعالی کومک کوي او هغه دروغ یې دی ثابتېږي. پاکستان تهمت ویلی چې عبدالله شاه په افغانستان کې ووژل شو، عبدالله شاه په میرانشاه کې ووته. هغې ویل چې مسعود اظهر په کونړ کې دی، مسعود اظهر په بهاولپور کې ووته. دی ویل چې د ښځه باندې تجاوز شوی دی، ښځه ژوندۍ راووته، ویل چې په ما تجاوز نه دی شوی. دا د الله حکمت دی او دغه دی انشاءالله دا به د اسلامي امارت په ګټه دی. صرف اسلامي امارت ته مونږ څنګ کې دا وایو چې دا کارونه د الله کومک هم درسره دی او د ملت همکاري ترلاسه کړه. هغه غوښتنې چې مشروع ملت درنه کوي هغې ته لبیک ووایه او خپل دا نظام قائم کړه، خپلې کلکې کړه او دښمنانو ماتې کړه. هغه حق چې په شریعت کې خلاف نه دی، هغه شی چې په قرآن او سنت کې تخلف پکې نشته دی، د هغې بندش مه کوه، هغه تا ته ستونزې جوړوي او دښمن دغه نه دی. بله، ډېره مننه کوم ښاغلی فاطمي صاحب. مولانا صاحب، تاسو ته هم ښه راغلاست وایم په خپرونه کې. په خیر راسئ. ولې ځینې هیوادونه په افغانستان کې د تعصب اور ته لمن وهي؟ ستونزه چیرې ده؟ څه ډول یې باید مخنیوی وي؟ ستاسو د ښاغلي فاطمي صاحب خبرې واورېدلې. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. محترم فاطمي صاحب ته، محترم اوریدونکو ته، تاسو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. محترمه، دغه لړۍ چې په افغانستان کې څوک شوم اهداف لري او لاسوهنه کوي، دا اوسنۍ نه ده. دا شاهی نظام نه راوروسته د کودتا د داود خان نه په درشل کې دا لاسوهنې شروع شوي دي او تر نن ورځې دا شوم اهداف د دوی په افغانستان کې په ناکام شوي دي او په مقابل کې ټول هیواد راپورته شوی ده. او الحمدلله همدغه هیواد و چې سره یو ځای سو په مقابل د روسانو کې هم تجاوز وکړه. متاسفانه منګه د سوایو چې منګه باید پوسو خپل عقلونه او خپل عقل پوند نه سر تراولو، وروري اختیار کو، یواله اختیار کو او ژبني تعصب لري کو، سمتي تعصب لري کو. متاسفانه چې منګه تنظیمونو سره تقسیم کړیو په افغانستان کې درش په تنظیم او هر یو جګړه کوي او هر یو له خارج نه تمویلی ده، یا د ګاونډیو هیوادو له خوا نه تمویلې ده، یا د انګریزانو د امریکایانو له خوا نه، یا د روسانو د هندوستان له خوا نه. زه داسې وایم چې دغه هیوادونه چې زه خو په خپله چې ما څونه ارزیابي کړې ده او څومره کوشش ما کړی ده، سعودي عربستان، ایران، پاکستان، هندوستان، موږ اول دغو هیوادونه دا امید لرو، دا ارزو لرو چې نور د په افغانستان په داخلي چارو کې ګوتې نه وي او پرېږدي افغانستان په خپل افغانان ودان کا جوړ کا. اوس په افغانستان کې د افغانستان د شرق تر غرب له جنوب تر شماله امنیت راغلی په بشپړ ډول. مؤسسات کار کوي، خارجي ډیپلوماتان دلته په امن او په امان سره اوسیږي. هغه کسان چې د اوزې په سلمتری کې به اغلاوې کولې او اوزه به ورسره په غلا کې شریکه وه، هغه غله او هغه خلک چې په افغانستان کې به د خلکو سرونه د تیلو باندې ککړول یا به د تیلو منډل او بیا به یلې چې دا د مړو رخص ده چې کوي، هغو خلکو په افغانستان کې تشنج مشکلات پیدا کړي و نن له افغانستانه وتلي دي. مونږه متاسفانه ملل متحد یا امریکایان یا هر څوک چې دي، هغوی چې نن دغه خلک یې پیژندلي چې په افغانستان کې څوک اوبه خړی، څوک مشکل پیدا کوي، هماغه یې په څنګ کې نیولي، هماغه یې خارج ته بولي دي، هماغو ته امید ښکاره کوي چې بیا به تاسې افغانستان ته راځئ او بیا به په افغانستان کې تاسې واکداران یاستئ. افغانان په دې پوه شوي نه دي، هغوی واکداري بیا په افغانستان کې مني نه، په افغانستان کې دوی بیا ځای لري او نه افغانستان کې دوی بیا هغه حکومتو ته لاسرسی لري چې دوی په افغان ملت باندې ظلم وکاوه او افغان ملت یې وځوراوه. اوس الحمدلله افغانان پوه شوي دي چې امن راغلی ده، قراري راغلی، امارت اسلامي تبعیض دی، ژبني
او د سمتی او د تنظیمی بالکل ورکړی ده. په دې امارت اسلامي کې د اتحاد د حرکت د حزب اسلامي د هر تنظیم وګړي مجاهدین مخلص خلک وجود لري او اختلافات نه لري. بلې څنګه باید مخنیوی وسي څوک چې تعصب ته لمن وهي هغه که په کور دننه یې که بهر یې دغه هیوادونه باید پوسی جناب لطیفي صاحب چې 250 ملکه دلته په سیاسي لحاظ په قطر کې دې ته غاړه کېښوده چې له افغانستانه ووځي او زور یې ونه رسېده او د افغانستان په سلو کې 80% په مقابل د دغو اشغالګرو کې وجنګېدل. دا یو دغه ضعیفه هیوادونه چې هغه خپل نفوس ته ډوډۍ نسي پیدا کولی باید په دې پوه سي چې په افغانستان کې دوی هېڅ هم نسي کولی، نه دې مشکل ځان ته پیدا کوي، نه دې بل هیواد ته پیدا کوي او خپلې پښې دې له خپلې توشاکې سره وغځي. موږ داسې وایو چې افغانستان اوس که چیرې د کوم هیواد دپاره مشکل وزېږول یا پیدا کړ بیا به موږ هم انتقاد پرې کوو چې باید په بل ملک کې موږ ګوتې ونه وو. اوس خو هغه ملکونه چې افغانستان ته لاسونه راغځي په افغانستان کې ترګرده لاسوهنې کوي، اول خود څه لاسته نه ورځي ځکه ملت اوس پوه سوی د افغانستان هر وګړی اوس هم سیاسي سوی او د افغانستان هر وګړی اوس نظامي ده. د افغانستان هر وګړی کولی سي چې په مقابل د اشغال کې مو جنګېږي، په مقابل د مخالف کې مو جنګېږي او د خپل وطن هم دفاع وکاندي. اوس لله الحمد په افغانستان کې سابقه کوم افغانان چې نه پوهېدل هغه اوس پوه سوي دي. دغه امن و امان یې چې ولیده هغه کسان چې پرون ورځ له جمهوریت کې دوی کار کاوه او له اشغالګرو سره به دوی اطرافو ته تله، هلته به د مسلمانانو د مجاهدینو د طالبانو او څوک به چې د اشغالګرو په مقابل کې جنګېدل د هغوی کوردینات یې ورکول، هغه هم نن معاف سول په افغانستان کې آزاد ګرځي. د هغو دپاره څه مشکل نشته، نو د هغو دپاره خو بیخي مشکل نشته چې په خارج کې اوسېږي، یا سیاسي کدرونه دي یا اقتصادي کدرونه دي یا تجاران دي، را دي سي دا خپل وطن ته دا خپل وطن کې د سرمایه ګذاري وکړي. ګوره د موږ زیات تجاران زه پیژنم چې هغوی له افغانستانه قرض روپۍ اخیستې خو کور یې په اسلام آباد کې جوړ کړی، کور یې په دوبۍ کې جوړ کړی، کور یې هغه په قرض هم نه راوړي. نن امارات اسلامي سود هم دوی ته معاف کړی ده. یوه کس 2 لکه 5 لکه 10 لکه ډالر وړي، په هغه باندې 6 لکه 8 لکه سود راغلی، هغه هم معاف سوی ده خو بیا هم دا قرضونه نه راوړي. را دي سي دا خپل وطن کې د سرمایه ګذاري تجاران وکاندي، اقتصاد پوهان د راسي لکه پرون چې یوه ډله له اروپا نه راغلې وه امارات اسلامي خبرې واورېدلې او په ښه شکل یې هغوی پذیرایي وکوله. همداسې دې موږ سیاسي ورونه هم راسي او خپل افغانستان. ډېره مننه کوم. فاطمی صاحب، د بهرنۍ د سو شنډېدو لپاره افغانان باید څه وکړي، څه ته اړتیا لیدل کېږي، څه باید ترسره سي، نظر مو څه دی؟ زما په نظر افغانان باید د فقصت اخکالو د ترخو تجربو نه باید دغه درس واخلي چې د پردیو لاسپوسي کول، پردیو ته کارو کول، د پردیو په پیسو باندې هیچا نه عزت ترلاسه کړ او هیچا ته نه امن ترلاسه شو. او خدای څوک چا چې پیسې غلا کړې هغه نن د ټول نه زیات بې عزته دی. چا چې وطن وپلور هغه د ټول د تاریخ بدنام انسان دی. نو ښه دا ده چې دغه درس واخلو. اوس ګورو چې اوس هم زمونږ د داسې کسان په وطن کې شته دی چې هغې د خپل د شومو اهدافو لپاره، د بعضې لنډ مهالو سیاسي لاسته راوړنو لپاره دغه ټولو مرداریو ته لاس اچي، پردیو نه کومک غواړي، پردیو نه پیسې اخلي، پردیو له کار کوي. پردي لا زمونږ ستاسو ناموس مسله نه یادوي، دوی پخپله یادوي، دوی پخپله وایي چې په زندان کې په ښځو تېری شي، خپله وایي زما ښځه سیاسره ده. دا شی په افغان کې نه و، بدون د دې نه چې دا کوم افغان و، د کوم طبقې و، د کوم ځای و، ټول افغانانو کې دا یو خواص و، که شمال و، که جنوب و، که غرب و، که مشرق و، دا یو دغه و چې عزت و عفت به خپل ساته، هر قیمت به ساته. او هغې ته به نه تنها چې خپله خوی په ژوند کې ورته په بد لفظ نه یادو، پردیو ته داسې وخت نه ورکړه، خولې به د خلکو شلولې، چا به بې عزت. نن ډېر د شرم ځای دی، پر نکټایی وهلې ډېر لوکس ناستی او تلویزیون کې وایي چې والا زما په کلي کې خو داسې دغه وشوله، دونه سیاسره بې عزته شولې. او هغه به دروغي، هغه به دروغي، صرف پیسې ورته ورکړ شوي، یا څو تن سیاسري راټولې کې او هغې ته وایي چې پیسې درکوو، راشه په ځان تهمت وایه، او هغه راشه په ځان تهمت وایي. دا هغه نهایت پستي ده، آخر زمان دی. په آخر زمان کې دا شیان بالکل وقوع پیدا کوي او د پیسو لپاره، د دنیا د متا لپاره
دین، ایمان، آخرت، هر څه ټول هیروي. زه فکر کوم چې دا د خپله د خلکو د آینده لپاره، د اولادونو لپاره ښه نه ده، د وطن لپاره ښه نه ده. که څوک د طالب سره مخالفت لري، بلکل مخالفت دی وکړي، په هغې کې مونږ چا سره دا نه لرو، ځکه ټول دوستان نشي کېدلی، مګم دغه مخالفت د یو اخلاق او د اصولو او د اسلامي چوکاټ کې باید وسي. د دغې اسلامي چوکاټ نه باید بیرون نه وسي، د هغه اخلاقي چوکاټ نه باید بیرون نه وسي. د متاسفانه چې دلته هر څه د چوکاټه وتې دي، د خپل شخصي سیاسي اهدافو ترلاسه کولو لپاره، خدای، رسول، قرآن. او دا تنها داسې نه ده، دا که مونږ وایو چې اغړه بعضی اصول یا دا ټول اسلامي امارت کې داسې کسان شته چې د خپلو شخصي اهدافو د سیاسي مرامونو لپاره قرآن او سنت لرګرده لګیا د خپو لاندې کوي. نو د باوجود د دې چې دی راغلي لپاره د تطبیق د دین او د قرآن دی، مګر مونږ ګورو چې تعلیم د قرآن سره مخالفت نه لري. نن دی د سیاسي اهدافو لپاره تعلیم بند کړی دی، دا د قرآن او د سنت سره تخلف دی. فلهذا دوی هم باید هر هغه څه چې د قرآن سره مطابقت دی، ځکه دوی ملت سره دا وعده کړې چې زه راغلی اسلامي نظام راوړم، اسلامي نظام به په ټول معنا سره راوړي، که ستا په ضرر مي ته به هغه راوړي، ځکه چې قرآن به تطبیق، سنت به تطبیق، که ستا ضرر وي. حضرت عمر رضی الله عنه خپل زوی درکه، ځکه چې شریعت پرې نافذ شوی و. نو که چېرته فرزند هغه دته نه ګوري چې فرزند دا زما زوی دی، زما د کور اهل دی او پرې شریعت نافذ وي، نو مونږ تاسو ولې د خپل د نورو لپاره شریعت نافذ کړو؟ اما کله چې ځان ته شي، نظام ته شي، ګورو چې مونږ منځ کې دلته منافقین وجود لري، ګورو چې زموږ په منځ کې پردیو ته لاسپوسي کار کوي، کورونه اخیستي، لکه چې میلمه ویلې بهر کورونه اخیستي. همدا اوس پس د اسلامي امارت د راتګ نه بعد قیمتي کورونه واخیستل. آیا دا پیسې د کومه کړې؟ دینه باید پوښتنه وشي چې دا معاش کوم دومره دی؟ تا دا کور په کسه واخیسته؟ تغه دا موټر تا په څه واخیسته؟ کوم جنایت چې جمهوریت کې کېده، اخو جنایتکاران هغه کوم شراب، زنا، قمار، لواطت، د آرامو پیسو، هغه هر څه مجاز ګڼل، هلته پوښتنه نه وه. دا خو ځان ته اسلامي نظام وایي، دا خو د شهداو د وینو په قیمت منځته راغلی دی. که دلته هم هماغه لوبه شروع شله، نو بیا به فرق به یې څه شي؟ بقا به یې څه وي؟ ډېره مهمه. بیا خو به دښمن درته هرې پلمې ګوري، هرې بهانې به درته ګوري، او ستا د پرزولو لپاره به کار کوي. بلې، ډېره مهمه. هغه وخت الله تا سره ودرېږي چې ته په هر نقطه کې، ولو که ستا په ضرر وي، خو د قرآن او سنت سره چې برابر وي، تاغې سره ودرېږي، هغه تطبیق کړي، نو الله به ستا سره ودرېږي. بلې، ستا الله به دا نظام ساتي، ځکه الله د دې پرواګیر نه دی چې ده د الله د پاره. همدا اوس ډېر اسانه د امریکا نظام ټول اسلامي نظام دي، هغه ته هېڅ مشکل نشته. بله، ډېره مننه. تاسو دا د جنګونه د اروپا په طرف چې د مسلمانانو کړي وګورئ، په دې قدم په قدم تاسو ته داسې ځایونه راځي چې د مسلمانانو د ناکامۍ عامل و، مګم الله تعالی د یهود او د یو نصارا او د یو عیسوي په لاس باندې د مسلمانانو ناکامي په کامیابي بدله کړې ده، ځکه د الله نصرت هلته دغه متوقع، ځکه الله غوښتل چې مسلمانان دلته کامیاب شي. نو قدم په قدم به دښمن هم اوخته، مسلمان به خبر نو د مسلمان په حق کې به کار شوی و. دا تاریخ دی، دا تاریخ ولولئ، تاسو ته داسې شیان مخې ته راځي، عین رقم په سند کې، عین رقم په فارس کې، تاسو ته دا ټول مسایل مخې ته راځي. بله، ډېره مننه کوم جناب فاطمې صاحب، بیرته به د خپرونې په جنبندې کې تاسو ته راځي. هېڅ مشکل نشته دی. بله، ډېره مننه. هغه ته دا مهم نه دی چې دا د اسلامي امارت یو غلط کار ته د الله او د دغې وکړه، الله غضب در باندې راغی، بیا خپل اسلامي نظام د یو سپږې لپاره نمد ټون سوځي. نو زمونږ دا دغه دی جناب فاطمې، ډېره مننه کوم، بیرته راګرځم تاسو ورانې کوي. مونږ هغه ته باید دا چانس ورنکړو، په خپله هغه مسایل چې زمونږ د نظام ته ضرر رسوي او د قرآن و سرت سره، قرآن و سنت سره کوم یو تخلف وجود نه لري، ډېره مننه کوم، په پیدا کولو کې، عملي کولو کې باید په شا قدم په شاته کې نږدو، هغه زر زر تر زره عملي کړو، د هغې په بابت باندې به اسلامي نظام قایم شي، د خلکو په زړونو کې محبت به زیات شي، نظام به نوره وده پیدا کړي، ګاونډیانو باندې به تاثیر وکړي، د هغې ملتونه به ووایي چې دغه د حقیقي اسلامي نظام چې د قرآن و سنت مطابق روان دی، عامر دی، د خلکو متی دی، د الله متی دی، د الله د فرمان تطبیقي، او ملت او امت ورپسې راولاړ دی او روان دی. بله، هغه صورت کامیابیږي، وغیر د هغه نه
نو دا جناب پلمې به پاتمی صاحب دښمنان ډیر وګوري مننه. او موږ به خپله هم ورته لاس اچو، او د دې په نتیجه کې به یو ځلې بیا خدای ناخواسته خدای ناخواسته لکه تیر ځلې چې یو نظام اسلامي لاړه بیا هم هماغسې ډېره مننه کوم جناب فاطمی صاحب بېرته راګرځو تاسو ته. ښاغلی ستانکزی، اوس مهال د افغانان ترمنځ ملي یووالی څومره اړین دی، څومره اړتیا ګڼي، څه ډول باید ملي لاره غوره کړو، څه ډول باید یو ملي فکر پیدا کړو، څه ډول باید د هیواد جوړونې فکر پیدا کړو، څه کول پکار دي لومړی خپلو د افغانانو منځو کې؟ محترمه، زه به داسې درته ووایم چې د موږ په وطنو کې ډېر ولسوالیو کې دا بلې په ډېرو ولسوالیو کې په افغانستان کې د تنظیمونو ترمنځه بلې مهرباني مخالفتونه و، په ډیرو ولایتو کې د تنظیمونو ترمنځ جنگونه و، په ټولو جینو کې اختلافات وجود لرو. اوس د اسلامي امارات پر اتاک سره ټول افغانان په دې پوسوي دي چې واقعا دغه امارات د یوازینۍ چې منګه له دغه مشکلاتو نه خلاص کړو. زه یقینا درته ویلای سم چې لننه تقریبا وو وی سکاله مخکې زه ډیر کشرم خپل پلار سره را روانم. بله، نو د منګه پلار څه تجارتي مال په موټر کې را بار کړای و، نو میدان شار له خط نه سره تیر شو، د یو قومندان کسان راځي کوسو له منګه څه مال کتک، نو د دې په باره کې چې منګه ته پټک راک بیا چې له کوز راغلو د بل تنظیم قومندان ولاړو هغه هم له منګه یو څه مڼې کته کړلې چې یا به پیسې راکوي او یا به مال راکوي. نو همداسې چې راتلو تر څو چمتلې ته رارسېدو په کوټسنګي کې ډېر جنګ و، نو هلته د جمعیت یو قومندان ولاړ و هغه هم مال کته که. موږ چې کله شراره مارکیټ ته رسېدو نو مال تقریبا له نیم نه هم کم سوی و، ټول په دې پاټکو کې خلکو دا د ما داسې حالات ته چې زه به د څوارلسو پنځلسو کلو ومه او زه مې له خپل پلار سره را روان وم، هغه پارټکونه په ټولو جایو کې و هغه الحمدلله ختم سو. هغه ناخوالې چې افغانانو لیدلې وې هغه ختمې سوې. هغه قومندانان چې په هغه وختو کې په خپلو منځو کې جګړې سره کولې هغه نن سپین ګیري سوې، تجربې یې پیدا کړلې. دې نتیجې ته نن هغوی رسېدلي دي چې په افغانستان کې اختلاف هېڅ نتیجه نه ورکوي. په ډېرو ولسوالیو کې په خپلو منځو کې چې تنظیمونو خلکو په جنګ سره اچولي و هغه نن په یو مېز سره ناست دي، خپل قوم، خپل مړی، خپل واده، خادی، غم ټول په ګډه سره لمانځي. اوس افغانان دې نتیجې ته اوس رسېدلي دي چې موږ کولای سو چې د اسلامي امارات تر چتر لاندې موږ ښه ژوند وکړو. د اسلامي امارات نه دې موږ دا خواهش ده چې الله دې دوی قوي کا، الله دې بریالي کا. صرف متاسفانه چې اوس یو تعداد خلک له بیرون نه په اسلامي امارات باندې دا ادعاوې لري چې د نجونو مکتبونه ولې نه خلاصوي یا اقتصاد ولې نه قوي کوي. د دغو بانو په خاطر باندې اسلامي امارات باید یو تصمیم ونیسي، د 50 کسیزه سل کسیزه شورا له اقتصاد پوهانو نه جوړه سي، سل کسیزه 50 کسیزه شورا له هغو سیاسینو نه جوړه سي چې هغه لاسونه په وینو باندې نه دي سره، تنظیمو جنگونه نه دي کړي، تنظیمونه نه لري. نن لله الحمد موږ ډیر خوشاله یو چې دا تنظیمو دروازې بندې سوې. دا یو شخصي شرکتونه و، یو کس به بل کس سره په جنگ باندې په جګړه واچو، بس د خپل ځان دپاره به هغه قومندان هغه څه ډول یو خصوصي شرکت و بغیر له ښاغلي مولانا زه همدا درته تشریح کوم. یو قومندان به سره به چې څوک په څنګ کې نه درېدل هغه به په شخصي دښمنۍ سره اخته کړه تر څو د ده مفت باډیګارد سي. په ډېرو ولایتو کې دا بېلګۍ موږ لرو. دغه مشکلات اوس د امارت له راتګ سره ختم سوي دي. هغه روغې جوړې هم په هره ولسوالۍ په هره منطقه کې روانې دي الحمدلله. د سیاسي کادرونو یوه شورا جوړول تر څو موږ وتوانېږو چې خارجیانو ته همداسې په سیاست کې ما ته ورکړل سي لکه څنګه چې ورکړل سوه، او په نظامي ډګر کې هم همداسې کدرونه موږ وروزو چې په آینده کې یو ملک یا یو څوک موږ ته سترګې برګي او د هغوی سترګې ته راوباسو. موږ افغانان اوس دې نتیجې ته رسېدلي چې 250 ملکونو سره مقابله وسوه، او د بمونو مور هم په افغانستان کې استعمال سوه، او رنګارنګ ټکنالوژي هم په دې ځای کې استعمال سولې. نو هغوی ته چې ماته ورکړه د دغسې ملکونو چې خپلو ځانو ته ډوډۍ نشي پیدا کولی، د دې و مقابله ډېره پاسانه طریقه سره کوي. نو موږ اوس غواړو چې انشاءالله افغانان پوسوي دي،
او په دې باندې اوس په داخل د افغانستان کې اختلافات نشته. متأسف په نه هغه کسان چې له دې جنې پیسې وړي دي نن سبا دوی غواړي یا خارجان دې ته هغه کې چې بیا به تاسو افغانستان ته لاړ شئ. دا خو ډېر مننه کوم مولانا عبدالجبار ستانکزی سیاسي شنونکی او بل قدرمن میلمامو سید بلال احمد فاطمی صاحب. درنو لیدونکو ستاسو څخه هم نړۍ مننه کوم. دا ودنن شپې د نن خبره. تر بیا ښه وخت.